بیرادا ملنګ سړی کړپ دوه رنگ سړی زپ ژوند مین یما ځان یم د جنگ سړی بیرادا ملنګ سړی هاي هاي موقع بارا ویخ نکړي ستا د بنګړو شړنګ سړی پښتون سپیچ یا thank you Uzbekistan okay good راشد وایا ټپه وایا او د زلف تار می وبو یوړنو آها هم مینا یار نسا ګودرونا فدی بیاسته مست ناراسته اشکان دی تگمرینا مست ناراسته اشکان منو سلامونه او احترامات څنګه چې زمونږ د ژمنه ده چې موږ به د پښتون وطن ټپه د هغې چې کومه سان د هغه به سندره کوو د دنیا په هر ګوټ کې په دغه شیبو کې په ژوندۍ بڼه باندې زمونږ ډېر محترم نیاز لالا هم موږ راغوښتي وو څومره خلک چې زمونږ اواز اوري د پښتون وطن دا ټپه دی په دوبۍ مال کې هم دې ورته ورسي راشده په بیکګراونډ کې د اوبو یو لوی چړ را روان دی او د له پاسه نه انسانان لګیا دي د لامبو په شکل کې دې خلکو دلته یو مصنوعي ژوند را جوړ کړی دی او ژوند یې آباد کړی دی نو دا زړه دې پکې څه ټپه مپه نه کوي راشده چې بالکل مې زړه پکې ټپې هم کوي اها بل انداز کې ورته ځه راشده چې کوم انداز وی هغه را شروع کا نیاز لالا هم لا یو را روان دی السلام علیکم ورونو عبدالرحمن صاحب او راشد صاحب دوبۍ مېلمانه دي په دوبۍ مال کې ډېره مننه دي موږ ورته په خیر راغلي وو زمونږ مننه مینه ډېر په قام اول دی وین چې رمیان شاه هاي دوبۍ ته خیری اوس راته وایي زړګې صبر کمیانا اها اوس راته وایي زړګې صبر کامیانا او من خو تا کړه ما خو نه کړه اوس چې لنډه پرې کوي جړه راځي نه مخ مې ما وخا خوږېږم پوزه مې پرې کچې پتا مینې دما واه سترګې دې وي وتلې نه وې هاي چې په مالت دې تېرېدم نه دې لیدما چې په مالت دې تېرېدم نه دې لیدما او سترګې دا ستا سترګې زما دي متا ته کله د یارې ویلې دینا متا ته کله د یارې ویلې دینا او ما یارانا کله کولا سر تور ولاړ وي د خیرو دیاری دما سر تور ولاړ وې د خیرو دیاری دم د کور کلی یاري شاه د ځان سر می دیوال کندي او کندي کونا د ځن سر می دیوال کندي او کندي کونا چې یارانا دین کولا هاي د چا په خپل بدی جواب را کړو د چا په خوله باندې جواب را کړو نه پچ لګلان دي ساتي ډسټربنس پیدا نه چې جدای شو ټول لم خبر شو نا چې جدای شو ټول لم په خبر شو نا یاری چې کوم مخ می توريږي چې یار نکوم شومان د لوګي مرینا چې یار نکوم شومان د لوګي مرینا او
زړه دې کوې زلفې دې بیاسته مست ناراسته اشکان دې تګمرینا مست ناراسته اشکان دې تګمرینا او جانا نستا پیغوری راتو آها سترګې مې ټیټې پزړه خوشاله شوما سترګې مې ټیټې کړې پزړه خوشاله شوما بیرادا ملنګ سړې کړپ دوارنګ سړې سپ ژوند مین یما زانیم د جنگ سړې بیرادا ملنګ سړې هاي هاي موکه بارا وخن کړي ساد بنگلو شړنګ سړې په پښتون کړي ودی وهی لنګ سړې پیر کبارا وخن کړي ستاد بنگړو شړنګ سړې آها بچی په پختو نکړي ودی وهی لنګ سړې شیرادا ملنګ سړې کړپ دوارنګ سړې السلام علیکم عربیان دی عربیانو سلامونه واخلئ یما زان یم د جنگ سړې یار د صبر حد وینو یار اخر شتنګ سړې راشد نغما نغما سرو د آهنګ سړې یار د صبر حد وینو یار اخر شتنګ سړې راشد نغما نغما سرو د آهنګ سړې او بیرادا ملنګ سړې کړپ دوارنګ سړې واه زنیم د جنگ سړې قدرمنو خوشاله اوسئ آباد اوسئ دا دوبۍ مال دا دیوالونه به هم یاد ساتي چې دلته څوک ناڅاپي راغلي وو او دلته د ژوند مینان راغلي وو دغه څو ټپې دا دی د پښتون وطن د امن د سوکالۍ د ژوند د خوشحالۍ په نوم باندې وي چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي باداره دغه جنگ دی د وطن آخري جنگ شي او که زړونه سره یو کو او لاسونه سره ورکو دا کاڼې به لالونه شي دا بوټي به لونګ شي رښتیا خبره دا ده چې ژوند کول په خپله یو ډېر لوی هنر دی او باید چې موږ ټول ژوند وکړو دغه د مینې دوه جوارګر دوه تاوانیان دوه لیوني په ټول پښتون وطن کې زه او جانان دوه لیوني راشد هم لګیا دی د ژوند په اړه باندې خبره کوي زه هم خپل تر اوسه د ژوند خبره کومه ژوند کول لوی هنر دی راځئ چې ژوند وکړو ډېره مننه کوم ټپه کوه سترګې دې وي کوي Yes, please. Pakistan. Yeah. Pashtun speech. Yeah. Thank you. Uzbekistan. Okay, good. Rashid aware, tape aware. او د زلف تار می وبو یوړنو Aha. هم مینا یار نسا ګودرونا Hi. سلور خالونه کیدا پتا مین زپ سلور مزاب یاران دوبۍ کې خوشاله دي دوبۍ مال کې یاري خطا کړم خو نکړه آها اوس چلند پرې کوي جړه راشنا هاي او زما د دواړو سترګو تورا هاي شرطه خبر نشي رجنا تا پسې کوما واه گل کھڑے کمیس روتے دبل کمیس تیار وے مول جوڑوں